خراب کبی کلا فیصل د شپږو خويندو وزنې ورور او پلار یې د 8000 افغانۍ په بدل کې خلکو ته شپزي کوله. د جمعې په ماښام د فیصل د کورنۍ غړو د هغه جسد تر شمشاد راوړی و. د کورنۍ غړو ویل د جمعې په ورځ یې په کابل کې د خوښۍ مراسم درلودل. مازدیګر چې خپل کور ته راستنېدل په قوای مرکز سیمه کې پر یو طالب سرتېري ډزې وکړې. د فیصل ماما چې کوژده یې وه د خورې وژل کېدو یې تر شمشاد په ژړا راوستی. د طالبانو د کورنۍ چارو وزارت وزیر څخه هیله کوم چې دغه مجرم ونیسي او موږ ته په لاس راکړي. قومندان د امنیه ده، قومندان د امنیه ده، به مو راپورې درغه کومه که د ملل متحد پورې مو زه دا موضوع ونه رسوم زه یې ولاکې پرېږدمه. د کورنۍ غړي او نیکۍ هغه کس ته د سختې سزا غوښتنه کوي چې د دوی خوښي په غم بدله کړه. دغه ټول مې زامن او مسین دي، د دغه زوی شیرین خوري مې وه او دغه خبره بس په دغه برنا حقه طالبانو زما مسیح مړکه برنا حقه ښځې ناستې وې، د خدای ماشومان وو، ښځې وې، تورسرې وې، لوریانې مې وې، مسۍ مې وې، د خدای مخلوق را سره د خدای لس پنځلس موټر وو. او دا د اسلامي امارت د کورنیو چارو وزارت پیښه تاییدوي او زیاتوي چې په تړاو یې څېړنې پیل کړي دي. دوه کسان نیول شوي دي د پیښې په تړاو، بندیان دي او یو سوی تفاهم رامنځته شوی دی چې کله د چیک پاینټ نه تېر شوی ده، درېدلی نه ده، هغوی ډز کړی ده، نو دغه هغه چې دا ورور دا زخمي شوی ده، بیا وروسته په هسپتال کې ساه ورکړې ده. نن زما شیرین خوري وه، موږ تلي وو شیرین خورۍ ته، نو کله چې بېرته موږ راګرځېدو ټول موټرانو ټول یو بل پسې وو، نو زمونږ موټر کې ډېر زیان او ښځې مې په دغه کې دغه خورین مې دا سر د موټر نه ویستلی و، نو یو چیک پاینټ ودرولو، یو سر دغه و، هغه موږ ته اشاره وکړه چې تاسو ځئ. موږ چې لږ مخکې لاړو درې کسانو که څلور چاردو بغل همدسې ولاړو طالبانو، نو یو دم یې ګیټونه کش کړه ډس شو چې ما ولید فیصل هغه هلته پروت په اینو کې، بیخي چې ومې کاته هغه طالبان هم خپله راغله وی کاته ایسته لاړه. نو ښه صحیح دا کار طالبانو کړی دی، بې ګناه دی، بیخي بې ګناه دی. یو شمېر افغانان اندېښنه لري چې لا هم په لویو ښارونو کې اسلامي امارت خپلو سرتېرو ته واحد او مشخص یونیفورم نه دی جوړ کړی او نه یې ځانګړې روزنه ورکړې چې له امله یې بې نظمۍ زیاته شوې او خلک د امارت اړوند سرتېري نه پېژني. د دوی پر وینا همدا لامل دی چې وخت ناوخته په ښارونو کې ډزې کېږي او خلکو ته مرګ ژوبله اړوي.